چې زه کله کور ته رالم او داسې مې وکاته پټي ته ووتم که نه نو خفګان خو به نه کېږي که نه نه ډېر تکلیف په فروټو کې دې څه خوښېږي کباب زه یو دا په ژوند کې دا شیز نه ساتم چې خلک به څه وایي خلک چې هر څه وایي په دې ښایسته فضا کې چې هم حسن شته هم مینه په دې ښایسته فضا کې چې هم حسن شته هم مینه رباب چې دلته کېږدي نو په خپله به ټنګېږي اسماء اخلاص سره د امید ساتم چې ټول به ټیک ټاک او روغ جوړې او د ټیک ټاک په لارې به بلها خلک زمونږ د منصور لالا سره هغه ناستې ګوري خو د منصور لالا د پوره ژوند زه په خپله هم نه یم واقف او ډېر داسې خلک به وي چې هغوی به هم نه واقف صرف د دغې ژوند نه به واقف وي چې دا یو ملنګ سړی دی نور د دې په ژوند کې څه دي څه خوښوي او انتخاب یې څنګه دی په څه باندې کار کوي روزګار یې لري او که نه تعلیم یې څومره دی ژوند د کوم ځای سره کوي او د ژوند هلې ځلې یې څه دي او لوبې کې مې خوښوي خبرې اترې ورسره کوم منصور لالا تاسو ډېر زیات هرکلی او پخیرالی مننه مننه دا راته ووایه چې ستاسو نه خو به ډېر انټرویوز هم شوي وي خو ما ته به ووایي د کوم ځای سره تعلق ساتئ تعلیم مو څومره کړی دی لوبې مو کومې خوښېږي انتخاب څه کوئ کومو ځایونو ته تګ خوښوئ زه خو بس د کابل دیولی او دغه ځای یم او بله دا چې زه په خبرو ګوره ډېر نه پوهېږم هسې نه نو تا بله څه خبره وکړه هیر دې دومره زیات دی ډېر زیات شوي ښه ما دا تپوس وکړو چې تعلیم مو څومره دی تعلیم خو زما بس دغه میټریک مې کړی او بس دغه دی نو مطلب بیګا اتم ولن او اوس پشپش پکې دی نه هم ولسم هغه مې پرایویټ کړو زه پکې نه حسابوم که نه خو لکه بیا هم لکه که نه نور خو په اووم کې پرېښودو چې کله زه بیا ما پینټینګ کوو که نه نو چې کله زما هغه ملګرو په لسم کې امتحان ورکاوه نو چې ما ورسره امتحان ورکړه زه پاس شوم هغو 2 او 3 پیپرې فیل شوې ښه نو منصور لالا په ژوند کې څه داسې شیان دي چې هغه ډېر زیات خوښوي او د هغې سره ډېره زیاته مینه کوي یار دا زما خو ډېر څیزونه خوښ دي د انسانانو نه خوا چې کوم دي د الله پاک چې څونه تخلیق دی که هغه د خصوصا چې کوم جاندار څیزونه دي مرغۍ دي ونې دي بوټي دي هر څه چې دي که نه د الله پاک تخلیق چې کوم دی چې په کار شي چې زه پوه شم چې دا زما د الله پاک تخلیق ته څه حده پورې پوه شم هغه مې ټول خوښ کېږي د شاعرۍ څومره کتابونه مو چاپ دي شاعرۍ مې شپږ کتابونه مو چاپ دي شاعري مو د کم کال نه شروع کړې وه شاعري ما تقریبا د 1998 نه ښه دا ملنګ ولې یې داسې ملنګ ټایپ داسې ساده ټایپ داسې دیوانه ټایپ داسې ډېر زیات هغه چې انسان درته وګورو نو ترسې پیدا شي په زړه کې نو داسې ولې یې قصدن داسې کې او که نه شاته څه شته نو قصدن خو قصدن هم زه داسې کوم ځکه چې د الله پاک په دې دنیا کې چې څه دي که نه دا ټول د الله پاک دي صحیح ده دویمه خبر دا چې زه په خلکو باندې دغه نه کوم مطلب یاره دا اکثر دا ملګرو ته ښکارېږي ستا جامې ښې نه دي ستا داسې زه یو دا په ژوند کې دا شیز نه ساتم چې خلک به څه وایي خلک چې هر څه وایي زما د مایوسۍ نه اخوا هیڅ نشته د بل په لاس کې دا انسانان د خپل نظر په تول تللي نه دي نو انسان نه زه مایوسه یم زما دا زړه نه مني چې انسان به ماله سره کړي یا به انسان څه کار وکړي صحیح ده نو په هغه وجه چې نه زه خپل ژوند نیچرل کوم نه چې زه یو پروګرام لازم نه چې یو ځای لازم چې زه ښکلې جامې واغوندم زه داسې شم نه زما داسې شیز نه مطلب منصور لالا فیک ژوند نه خوښوي چېرته چې ریالټي وي او چېرته چې رښتیا خبرې وي او صفا خبرې وي تاسو وایئ چې یاره په کار دی چې په هغې باندې انسانان کار وکړي بل تاسو د مایوسۍ خبره وکړو نو زه وایم د الله د در نه علاوه چې کوم مطلب مایوسي ده که نه هغه به تاسو د انسانانو نه میلاویږي چې د مایوسۍ نه اخوا هېڅ نشته د بل په لاس کې تا انسانان د خپل نظر په تول تللي نه دي ګوره څوک چې هم ښکلی ژوند کول غواړي که نه ته ماته د ستا د فقیرۍ ژوند دی دغه دی حقیقت دی دا داسې دی د ملنګۍ دی خو یقین وکړه زه پکې ډېر خوشحاله یم زه نه غواړم چې لکه کم خلک چې زه وینم هغوی سره ډېر لوی ګاډي دي د هغوی سره ډېر څه دي خو که ماته ووایي چې دا خپل ژوند پرې راکړې نه والله العظیم که یې ورکړم
مینه مو به کوم عمر کې سټارټ کړې وه؟ مینه خو زه چې پیدا شوم مینه کومه. مینه ښه شی دی، ته هم کوه. زه هم مینه کومه، خو کم مطلب د څومره وخت وای یا څومره کلونو وای چې مینه مو سټارټ کړې وه؟ مینه خو تا ته ما ووایي که نه چې زه پیدا شوی نه نه زه مینه کومه، تاسو ته ما ووایي زه مینه کومه، ما مینه کړې ده او زه به مینه کومه، زه په مینه کې مرم. مینه ښه شی دی، مینه لکه کوئ دا بد شی نه دی او زه په دې هر څه مین یم. په څومره عمر کې ما د الله پاک چې څونه تخلیق دی په ټول مین یم که نه. په څومره عمر کې مو خبره کوم زه تا ته خبره کوم لکه اوس منصور لاله دا ټول خلک خبر دي که نه چې تاسو مینه کړې ده او بیا مو هغه مینه بایللې ده. زما چې معمولي خبره وکړم که نه زما مور ته رسي او بیا ما داسې 2 ورځې خو خبرې نه کوي قارېږي راته که نه. زه اوس په دغه کې خبرې نه کوم. صفا خبره په خدای یقین وکړه زما ودرېدلی ژوند چې کوم و که نه هغه روان هم کړو، چا په مینه روان کړو، چا په ګفټ روان کړو، چا په خبرو روان کړو، چا په تعلق روان کړو که نه. لکه زه ډېر زیات جام چا په نفرت روان کړو او چا په نفرت روان کړو، چا څه وکړو چا څه وکړو که نه. او لکه زه ډېر زیات زما چېرته به بیا اشاره وکړي ور روان به شمه دا ودرېدلې زندګي چېرته روانه به شي. نو که زړه مې داسې درد کوي خبره ورانه به شي. لکه هغه ژوند چې کم دی نو هغه څه نه څه په هغې ځکه روان شي، یو خو مشغولتیا شروع شي که نه، ګپ شپ ولګي، هغه خبرې وشي. بل لا چې هغه کوم لکه ښه درانه پښتانه دي داسې څه خبره پکې نشته دی. د ټیک ټاک کې ما سره ناستې کوئ که نه، زیات ناستې ستاسو ما سره کېږي، نو په ما باندې چېرته داسې چا نیوکې کړي دي چې رسم اخلاص سره ولې ناستې کوئ؟ داسې چل دی چې لکه زما خو ستا شو عظیم لا کاکا شو که نه، د دوی سره لکه د ډېرو سره کېږي خو ستاسو د دواړو سره په خصوصا سیوا کېږي. نو نیوکې خو داسې ده چې لکه خامخا لکه د بختي رحمانه خبره ده دغه پکې داسې خلک پکې خو هغه هم لکه اکثر زیاتره چې کم دی نو ما ورته ویلي چې بهی تا دا خبره داسې وکړه، دا رورۍ داسې مه کوه داسې مه کوه. نو پای کې زیاتره خلک چې د بلاک نه هم بچي او بخښنه هم غواړي چې لالا مونږ ګپ ولګو یا بیا به نه کوم. خپل کم یو شعر ستاسو داسې دی چې مطلب په ټولو کتابونو کې هغه شعر چې تاسو ووایئ هر ځلې ووایئ هر څوک یې ووایي او تاسو ته رایاد شي او تاسو ډېر زیات خفه کړي، هغه کم یو شعر دی؟ یاره داسې خو ډېر شعرونه دي که نه، ډېر زیات دي. خو چې لکه ما چې کله دا شعر لیکو نو زما کیفیت چې جنازې ټولې مقبرو ته نه ځي، جنازې ټولې مقبرو ته نه ځي، زه بې دیداره کور ته هم تلی او یا لکه یوسف په وینو سور د کمیس راغی راله خو یعقوبي سترګې مې هغسې ستا لار ته ګوري. یا داسې لکه داسې ډېر شعرونه دي. د ژوند په کم پړاو کې تاسو ته داسې محسوسه شوه چې ما ژوند وبایلو؟ یاره داسې خو ډېر محسوس شي خو زه تا ته قسم دی زه دروغ نه یم او نه دغه دی، خو لکه 3 واقع داسې راغلي دي چې لکه ما وایي چې ما ژوند وبایلو. یوه زما خپله ذاتي وه که نه، دغه هر څه چې یوه دغه زما ذاتي وه، دویم زما مور بیبي هغې ته د اړه مسله راغلې وه او هغه 2 ورځې په آی سی یو کې پرته وه. زه چې کله کور ته په چل ولا د رونو په چل ولا لالم ډاکټرانو ته یې دا سړی لرکې که نه دی به دا مور به یو څه کېږي نه دا نه ختمېږي. چې زه کله کور ته رالم او داسې مې وکاته پټي ته ووتم که نه، نو خفګان خو به نه کېږه نه؟ نه ډېر تکلیف. چې کله مور تاسو وکتلی چې یاره دا بیماره ده یا د مور هغه حالات تاسو وکتل نو تاسو واقعي خفه شوئ؟ اصل کې چې زه کله رالم کلي ته هغه په هسپتال کې وه که نه، نو زه هغه پټو ته راوځي، هغه کله دا کارونه کوي، کله زموږ ناست یو نو راشي اوبه راوړي، داسې مونږ ته وایي داسې لکه دغه واښه کله وریبي، کله بوټی سنبال کړي، کله څه خو زما سره لګیا وي نو هغه پټي ماته چې ښکارېدو لکه د هر څه چې جاړي او لکه چې زموږ تمه ترې ختمه شوه. یو دغه شوه، بیا مې والد صاحب داسې شو. نو بله دا ده چې زه اصل کې داسې چل وشو چې لکه زه مایوسه کېږم په دې ډېر نو خو د خدای پاک کار دی، ټول به مرو، ټولو ته به دغه میلاوېږي. خو زه په وړوکوالي داسې یو اکسیډنټ وشو چې زما دا مخ او دا ټول وسوځېدو. زه د چا نه ګیله نه کوم، زما د دې مخ نه وینې بهېدلې او نوون او داسې ډېر څیزونه بهېدو. نو ما په وړوکوالي کې لکه دلته کې خو زما په هغه ذهن کې یا په زړه کې هغه شاعر پروت و که نه، هغه یو قدم مې را یاد دی.
نو زما نه ټولې دنیا نفرت کړی دی. دا نن چې هم څوک کوي زه بې پروا یم که نه چې څوک نفرت کوي زه یم ځه په مخه دی ښه که څوک زما سره ښه کوي زه داسې لکه زه بې پروا ډېر یم که نه ما ته ټول خلک هم وایي نو زه د هغه وخت نه بې پروا شوم. نو ما په دنیا کې صرف 3 کسان لیدلي وو چې یوه زما ترور وه خدای دې وبخي اوس هغه وفات شوې ده، یو مې پلار یو مې مور. په دې 3 کې ما نفرت نه و لیدلی د ځان دپاره. هغه چاته ګناه نه کوم یاره تا ته د مخ نه وینې بهیږي بل ډوډۍ خوري بل مطلب دا چې یاره لکه هسې دغه که نه او دا نونه بهیږي او دا ټول دغه نو زه د چا نه ګیله نه کوم د هغو دغه حساب و. خو لکه بیا زما ذهن کې دا 3 فټ شو چې لکه په دنیا کې صرف 3 انسانان دي، یو مې ترور ده، یو مې پلار دی او یو مې مور ده. بس دا 3 دي او لکه دا نوره دنیا چې کوم دی نو دا ما ته داسې ځناور په شکل کې لکه راوړاندې شو که نه چې دا هېڅ نه دي. دا داسې شي چې دا ځینې کارونه الله پاک قبول کړي تا د زړه نه کړي که نه نو چې هغه کله الله پاک قبول کړي نو د هغې سیله تاله په دنیا نه درکوي. هم دغه شان خلک به نفرت کوي، هم ستا راخو په بدل کې به تا ته بد راګرځي. نو دا چې دا تا د زړه نه کړي دا الله پاک قبول کړي نو په هغې وجه باندې دا داسې کېږي. په دې چېرته مه خفه کېږه. بل لاره چې تا ته ما ووایي ما انسانان ویلی نه دي نو ما ښه دغه دی څه ورته وایي ښه دغه شي دا څه ورته زه کله کله دومره تنهایي اختیار کړمه که نه چې په میاشتو او دغه یو 2-3 ملګري مې د وړوکوالي نه چې رالو شوی یم هغه راسره وي یا هغو ته چېرته کله کله خپل زړه خبره داسې کوم نور څه مسله نشته. نو او داسې هم نه ده زما د انسانیت سره زموږ استاد هغه موږ ته دغه ښوولی د انسانیت. هغه به وایي چې یار افسوس دی. نو موږ وایي چې ولې استاد جي چې انسانانو ته سجده روا وی ما یو سجده ورته کولی لیونی به یې راوستو شیرجان استاد خدای دې ژوندی لري بس بیمار هم د دعا ورته کوئ هغه به دا لیونی راوستو دا وینې دا لاړې پې به یې دې کې به یې نو او باجه به یې ورته غږول او سندرې به یې ورته وي لکه استاد جي دا څه کوې زما سره خو نور څه نشته بچی که دا زما د دې نه خوشحاله شي دا په دې بازار کې د مینګورې که نه نو دا زمونږ د داسې خلکو په کې هغه به لکه د انسانانو دومره د لیونو چې مطلب جامې دا به ولې پاک کړو که نه د هر څه به ولې دغه کړو. مطلب مونږ وایو چې او انسانیت شته دی خو ډېر کم دی. ما ته اکثر له ملګري وایي چې یاره مطلب ګوره د انسان خو زه مخامخ ګورم تا سره زیاتې کوي که نه داسې خلک پکې دي په انسانانو کې چې والله العظیم ځم چې فرښتې به ورته ګوته پخلی داسې نه دي چې ټول داسې دي داسې نه ده چې لکه ټول داسې دي. دا دنیا له چا د مخه آباده ده ما پکې لیدلي دي اورې خو لکه تا ته پته ده زما نه څوک څه پرده نه کوي. ما ته چې څوک ووایي منصور صاحب که نه چې دا پلانکې کس خو ته ښه مخامخ ویني چې تا سره زیاتې کوي ښه تا ته ښکاري ښه ظلم او زیاتې تا سره روان دي ته بیا هم دغه شیان برداشت کوي زه ورته یم خیر دی صبر هم ښه شی دی او انسانیت هم ښه شی دی او احساس هم ښه شی دی خو چې په چا کې او چې په چا کې دا 3 واړه شیان نه صبر احساس او انسانیت که نه هغه دې ځان ته بالکل انسان نه وایي او دغه انسانان چې دی دغه په انسانیت کې نه دي شمار. نو زه وایم چې یاره که زموږ سره هر څومره ظلم کېږي موږ په هغې باندې صبر کوو د هغې موږ ته الله پاک سیله په خپله باندې راکوي. منصور صاحب واقعیت د درد وویلې مه خفه کېږه څوک د چا سره ظلم نشي کولی که څوک کوي د ځان سره ظلم دی څوک هېڅوک د دا نه وایي چې ما د چا سره ظلم وکړو یا مې زیاتې وکړو یا مې د چا عزت تار په تار کړو دا ټول هر څه خپل ځان ته راګرځي. بالکل اکثر له خلک وایي یاره هغه مطلب وایي چې زه به داسې چلو کوم او ستا خلاف به زه دا ایکشن واخلم او دا ایکشن به واخلم که نه دا خلک مطلب زما خلاف یا ستا خلاف یا د بل خلاف ایکشن نه اخیستل کېږي دا خپل ځان خلاف ایکشن اخلي ځکه چې هر یو څیز چې دی دا تا ته د بدل په شکل کې ملاویږي که په دې دنیا کې پاغي دا خو ستا سره مې په لاله کې خبرې وکړلې نو نور خو چې کم دی نه زه خو د اوسه پورې الحمدلله دغه چې کوم هغه نفرت والا خلک هغو زه په څه کې د سره نه حساب هغو له زه ولې جواب ورکم زما سره په لکونو خلک مینه کوي هغو له ولې د هغو په ځای جواب نه ورکوم چې هغوی له جواب ورکم د هغوی سره میسج وکړم یا هغوی سره خبرې وکړم چې زړه مې ښه شي نو په دې لکونو کې به یو کس زما نه نفرت کوي هغه له زه ولې جواب ورکم. او ډېر خلک د جواب په تمه چې خدای پاکه جواب راکړي چې مونږ مخ په وړاندې لاړ شو خو دې سره مخ په وړاندې تاسو کله هم نشئ تللی. د هغه خفګان مطلب چې کومه حادثه وه تاسو راته بیان کړه په ژوند کې داسې یوه لمحه چې تاسو هغه لمحه اوس هم یادوئ نو خوشحالي درته محسوسېږي او هغه تاسو د ژوند د ټولو نه ښه لمحه وه داسې الحمدلله داسې هم څه شته دی دومره خالي هم نه یو او داسې لمحې هم شته دی کراماتو نه خالي نه یم ملګرو خیر دی
نو دغه لمحې هم شوي دي لکه خو هیرې دي دي نه نه هیرې مې چېرته دي یوه کومه لمحه یوه پکې درته دا ووایم که نه چې زما دغه بیا د مور سره تړلې ده خو چې بهرحال زما دا تمه قطعي شو چې زما مور به بیا خبرې وکړي که نه یا به راپاسي نو زه په داسې وچ ځای باندې ناست وم که نه دومره دماغ نه چې چاته مې ټلیفون خو کړی وی او نه زه تا ته ما وي زه یو ځای ته ځم زه واسطې نه ګورم ډایرکټ ځم که چا پېژندم جو ښه که چا نه پېژندم جو خدای دې خیر کې ځم د عام خلک چې راځي جو ولې د هغو واسطي خو هغه هم دلته کې څه لاس خپوي یا تاڼه دی یا تحصیل دی یا بل څه کار دی نو زه هم داسې لکه ډایرکټ دغه شان هسپتالونه هم داسې نو زه په داسې وچ ځای ورته ناست وم 2 ورځې او 2 شپې مې شوې او زه چا نه ومه پېژندلی چې دا منصور دی صحیح ده یا څه او نه زما دا سوچ راغلی نو په دویم ورځ چې زما مور کله داسې راپاسې زه په دې وچ ځای ورته داسې ناست وم که نه نو خوب او دا ډوډۍ دا خو ما ته ډېر عجیبه شی ښکاري چې دوی په دې خلک څه کوي چې زما دا مور داسې راپاسې چې راته وکاتل وایي خاندل وایي خانه دا خو به سبا مونږ مرو دا خو پکې هر څه راځي نو ګوره مور په دې بېهوشۍ کې هم زه لکه دومره دغه کړی وم لکه په دې بېهوشۍ کې محسوس کړی وم که نه ځکه ما یو خبره کړو چې پس د خدای که څوک پېژني د زړه خبره نو هغه مور ده چې د خپل بچي په زړه پوهېږي نو هغې زه په بېهوشۍ کې دومره محسوس کړم چې خانه موږ به مرو موږ به داسې کړي او داسې وایي خاندل او لکه وایي کاته که نه دا لمحه نه ده دا مې اوف د دې نه خوا کم غزل ستاسو ډېر زیات خوښ دی غواړئ چې هغه زموږ د ټولو اورېدونکو لیدونکو کتونکو سره شامل کړي غزل خو داسې یاره زما ته چې کوم را یاد شو یا به درته ووایم نه خو ستا د خبرو پورې یو غزل له یاد شو چې د خلکو خبر دې وکړله بیا مه کوه خیر دی خلک به لګیا یې د نفرت چې چا کړی د هغو ذکر د سره مه کوئ په سره په ګپ کې زه نه کوم پروا زه وایم خیر دی خدای به خلکو چې هغه د مینې خبرې کړي هغه راخلئ هغه راخلی نو بیا مو چې هغه چې د یو ځلې په لار کې راکتلی دي هغه چې بې لارې شوم تر اوسه په لار نه شوم او شکر دی خدای چې د زړه په رنځ اخته شوم شکر دی خدایا چې د زړه په رنځ اخته شوم او شکر دی چې زه لکه د خلکو بیمار نه شوم او بیا وایي چې زه پوهه نه یم چې مې ستا په زړه کې خیال څنګه دی زه پوهه نه یم تا ته تپوسونه کول دا غزل در یاد کړو چې زه پوهه نه یم چې مې ستا په زړه کې خیال څنګه دی زه دا لا نشم ویلی چې مې حال څنګه دی یو زوړ اشنا مې د جانان پوښتنه داسې وکړه ویلې وایه که نه اوس دې کلیوال څنګه دی یو زوړ اشنا مې د جانان پوښتنه داسې وکړه ویلې وایه که نه اوس دې کلیوال څنګه دی او ژوند دی یو ځای به شو چې زړونو کې د یو بل وسو رقیب ډاډه مشه په منځ کې مو دیوال څنګه دی او ویلې پوهه هم په چل کې راله مخ دې لیده ویلې پوهه هم په چل کې راله مخ دې لیده ګینې تا څه لوي چې ستا د ځینې حال څنګه دی او منصوره ما یې د نظر تورې ته زړه ونیوه منصوره ما یې د نظر تورې ته زړه ونیوه پته به اوس لګي چې توره څنګ د ډال څنګه دی ډېر ښه دی په رنګونو کې دې کوم رنګ خوښېږي په رنګونو کې خو اوس د غر سره مې شین رنګ خوښي نه انسانانو کې انسانانو جامې مې یو شانتې خوښي د سړو سره مې یو شانتې خوښي د زنانو سره مې بل شان د ماشومانو سره بل شان مختلف رنګونه که نه دا ټول چې څومره کلرز دي په دې کې دې کم کلر خوښ دی لکه مطلب څنګه رنګ دې کم خوښ دی شین تور زیړ سپین پودي زما دغه شین رنګ زه خوښ دی خو د غرونو سره یا د دغه سره داسې اوس د جامو رنګ چې دا زما زیړ خوښي ښه په سبزیانو کې دې کومه سبزي خوښېږي سبزیانو کې مې چې کم دی نو لکه کومه سبزي په شوق خورئ کریلا او په فروټو کې دې څه خوښېږي کباب په فروټو کې مې چې کم دی نو زما د والد صاحب دغه ډېر خوښي ده مالټه او بیا چې د مالټې او هم د پلی مالټې د پلی او بیا چې کم دی نو د هغه انګور خوښي زما هم خوښي بس چې هغه څه شی خوښوي قدرتي خبره زما خپل ژوند نشته دې عبید افنان صاحب ناست دی ته پته ده تا ته په خپله پته ده زما بس دقه د وړو په شانتې نن هم زما پلار سره چې زه روان یم ما ته چې زه چکر ولګو زما د قسمي زما زړه داسې باغ شي او لکه زما دغه بس دغه درش په آخر کې کم یو غزل را سره شریکول غواړئ اوس د لاس نښه رومال هم نه لوپټه مې اخلي
مسله شته که نه. اوس د لاس نښه رومال هم نه لوپټه مې اخلي ویلې خامخا د صبر اندازه مې اخلي. زه مسافر یم ما څوک کلي کې نه پیژني زما ملګري چې راځي د رور نامه مې اخلي. او خلک مني او که نه زه د سترګو تور یم د یار خلک به وویني چې کله جنازه مې اخلي. او دا ستا د غېږې نه به بلې کومې غېږې له تلم مرګی په غېږه کې په ورو ورو په مزه مې اخلي. زه به په دا د درس جهان بادشاهي ولګوم که چېرې خپلو عشقانو کې هغه مې اخلي. او منصوره هر چېرته چې یم خو زما زړه درد وکړي زه پې پوهېږم قدم چې په کوڅه مې اخلي. اخیرنی تپوس دا کوم منصور صاحب چې هغه امید چې تاسو د ډېر وخت نه را روان کړی دی نو په هغې امید کې اوس هم امید ساتئ او که ناامیده شوی یې؟ یاره زه اوس په دې کې څه نشم ویلی زه بلکل زه امید ساتم. زمونږ غوښتنې بل شان دي. هغه زمونږ چې کومې غوښتنې دي که نه نو د هغه امید ساتلی شي. لکه مطلب څنګه چې د خلکو غوښتنې یا د خلکو کم دغه دی که نه لکه مونږ دا پیژنو چې لکه تا خو خیر د عشق خبره نه ده کړې خو زه به تاسې د عشق باندې خبره وکړم چې دا د روح سره تعلق لري دا د دغه سره تعلق لري. نو لکه زه مخکې هم نه امیده نه وم اوس هم نه امیده نه یم بیا به هم نه امیده نه یم. اخیره کې څه پیغام ورکول غواړئ؟ اخیره کې خو دغه پیغام ورکوم چې څه ورته وایي د کومو ملګرو چې لکه مور او پلار ژوندي دي هغوی د هغو ډېر خیال وساتي. دویمه دا ده چې د خپلې ژبې خپله ژبه چې کومه ده چې دا دې کله یو قام خپله کړي د دوی ته مطلب چې ټولې لارې رڼا شي دوی ته خپل دوست دشمن دوی ته خپل تاریخ دوی ته خپل وسایل دوی ته هر شی چې کوم دی نو دا واضح ښکاره شي. د خپلو ژبو سره مینه وساتئ. خپل بچي چې کوم دی نو په ژب د انګریزۍ یا د بلې ژبې نه انکار نه کوم ټولې ورته زده کوي خو بیا سبا جاړئ وایي دغه دی څه ورته زما بچی زما خیال نه ساتي نو خپله ژبه دې تا یې راکړې هغه ته څه پته ده چې پلار څه ته وایي مور څه ته وایي. او نو لکه د دې هر سره سره چې دی نو دیني تعلیم هم ښه دی خو په ښه ځای کې اورې نو د دغه هم چې کوم دی نو دیني تعلیم هم خپلو بچو له ورکوي د خپلې ژبې تعلیم ورکوي چې ستاسو بچي. دویم زه یو خبره ډېره پکې اډ کوم چې دویم خپل بچي په حلالو رالوی کوي. دا خو د ډېرو بچو نه ته یقین وکړه چې کومو پلارانو خپل بچي په حلالو رالوی کړي دي که نه په خدای مې د قسم وي که د هغو د خپونه ډک والی شي. دا چې کوم ګرځي او دا جاړي او زما بچی داسې لاړ او داسې او په تپوس مې نه کوي او داسې نه کوي دغه سړی نه دی د ده تپوس وکړئ د به هم دغه بچی په ارام رالوی کړی. شاید همداسې کېدلی شي. منصور صاحب زه به په خپل دغه یو شعر باندې اجازه غواړم. یوه اوښکه تویول د چا د سترګو لکه ټول انسانیت چې په چړا کې چېرته چې اوسئ ښاد اوسئ. یو خبره بله پکې اډ کومه خیر دی زه ستا او په خصوصي توګه دغه سکرین په دې دغه باندې عظیم کاکا شوته شوې او داسې نور هم څه ملګري دي که نه مړ شینواری به هم یاد کړم څه پرېږدئ هغه شو داسې یو څو ملګري دي که نه چې هغو شمشاد لالا شو او دا ټول چې کوم دي زیډ شو دغه شمشاد LLC نه LLC شو هغه ورک شوی هم دی. دغه ملګرو زما سره ډېره مینه کړې زه ژوند نه زما هم ډېر ملګري تا دا ملګري ولې ټول یاد کړل. نه زما مطلب دا دی چې تاسو نه دی زه تا ته پته ده چې موږ چا سره خبرې دا ګپ شپونه دي دا داسې انټرویو هم ما چېرته نه کړي. تاسو زه راوستم هغه خولۍ وراله لږه ډېره کوله وکړه اوس ګوره ډېر چې ګپونه لګوم عادت شوی ګپونه اوس لګي. صحیح ډېره مننه ستاسو. خوشحاله اوسئ چېرته چې اوسئ ښاد آباد بریالي اوسئ په الله مو سپارم د الله په امان.